السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام. زمنګ مینوال دي ټول پتم دي چې جلال خان به کله راځي. السلام عليكم. السلام عليكم. لا لا ثانية خير. ټیک ټاک خیریت زندہ باد زندہ باد. جلال خان وایا کنه خیر خیریت ته. ما نور خیر دیگو. برګرو ته پوس کولو. کم یو؟ جلات خان وای چې د ظالم بچی خو په کاغه یو په چاړه وشته او رسای پرې ججوري وشته. دا کوم فلم کتلې؟ I love you. ها ها څنګه فلم؟ فلم زبردست و. شګوفتا خان ویلکم. شګوفتا السلام علیکم. څنګه حال شګوفتا خې؟ ټیک ټاک حضرت خان استا خوښ شو کنه یار زما خو خوښ شو یار چاړه دې پکې خطرناک چلولې ده نو یار چاړه دې پکې دونه خطرناک چلولې ده کنه چې د حد نه سی واره دا نه ظاهره ده ځینې وخت کې به چاړه چلې کینې بیا پتا باندې خلک چاړه چلې ګوره او کله ځان به مضبوط ساتي والا تا کې چې دا پنځه ګیر کړه داسې جلات خان دی ویو نو چې اسې نه ما په لته کې ګیر کی دا جلات خان دا خوشاله شو مله دا فلم وګ دوستا خوښ شو د ډیر سات زموږ برګری لیکو موږ ته جلال خان راواله جلال خان صاحب راواله جلال خان صاحب مې لغه ملک سړی دی رو را مصروف دی هم غریبانو نو چرته راځي واتس اپ باندې دا کوي نو موږ خو وختي نه راغلی یو نه پس موږ لګ دا ولته شوټینګ دی کنه فلم شوټینګ سٹارټ دی کنه ها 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 او مګه خو مری راغلی یو کنه بس اچاړه د ځان سره ګرځوه جهانګیر لالا چې کله اله سره ګرځوارو ورورا دا چاړه لاس سره پرته ای ملک په پلیټیک مینو کې دشمنان د خلکو ډیری فلم یې کنه ځکه سوفیا ثانک یو سوفیا ویلکم چمن چمن بھائی سلامونه جرات خان الون وای اپتا پی ٹی آئی وعلیکم سلام رورا ٹائم ویلکم ٹائم کیسے ہو ٹائم پاس گڈ مرزا علی السلام علیکم خان سنگ اے جہانگیر بھائی شکر اللہ شکر بس نل رو رسی تقریباً 3 بجے بس نه وګټم آرام کو بیا غیر بس کار شروع شو تو سیم نه دروازې واغم بهر وک بیا س سیم نه دل کمرو کی واغم وک نو وست وزګار شو دی خوارال او نو بس سحر ری او یم جی ویلکم از اشتو یو فلم باید تقریبا غټ فلم چې کمی کنه د غټ پردې غټ فلم سلیما فلم هغه تقریبا 20 ورځې اخلي شل ورځې شل ورځې صرف د شوټینګ اخلي باقی پروسیس هر څه کې تیارولو کې تقریبا بیا شوانی ما دوه لګي صحیح صحیح او دا ټیلی فلم چې کوم دی په ځاب زما په زیات نه زیات 4 ورځې کې 5 ورځې کې جوړ شي بس صحیح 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 ها ورته دی ټیلی فلم پروسس دومره نه یوګا دا غټ فلم پروسس دی یوګا دی کنه جی سوفیا سوفیا په فون باندې بالکل ها ویلکم تایر ارن ویلکم ول غواړي ها هارون بلال یوسف ها هارون بلال یوسف زئی څنګه دې هارون بھائی خیریت ته ټیک ټاک ثانک یو تایر فرست کلاس تایر بھائی السلام علیکم سوفیا سوئی اچھا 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 آپ کا فرینڈ ہے صحیح ہے ٹھیک ہے
सोफिया कह रहे हैं कि ये मिट्टी पाव जो है ना ये मेरे फ्रेंड है। वेलकम मुश्ताक। अच्छा मिट्टी पाव मतलब ये लेडी है सोफिया। थैंक यू जाकिर खान। बिलाल वेलकम। जाकिर भाई बिलाल भाई सलाम ना। शुक्रिया। थैंक यू। थैंक यू अरुण। मौलाना यंग जी शुक्रिया। मौलाना यंग जी शुक्रिया। تو گلونا یو کس یو گل ون مین ون فلاور مائی کی یاد کم ہوتا برابر کی جلال خان ڈیر سیریس ناس تو کرا نو مونږ چې لګي وچیلو یو کس یو ګل بلی کې دلته یخنی ده جلال خانه دلته د ورځې خو یخنی ای ورځ خو یې ډېره یخه ای خو شپه بیا ډېره یخه ای تمر هغه جیکټونه اچولي دي دا خو زما شوټي اوس داسې ناست یم هغه جیکټ اچولی ناست دی جلال خانه جیکټ مې اچولی ده وګورې دا خو دې دننه کوټه کې ناست دی جیکټ اچولی چې بار وشي ورسره څادر هم والي مننه جی ګایز ډبل ټیپ ډېر کم شو یار گائز په گپ شپ باندې شو ګر او کرتا زه ټول نو په گپ شپ کوي جلال خان نه والا آو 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 زندہ باد سر مٹی پاو مٹی مٹی پاو یار یہ نام ذرا مطلب ہم میں کہہ نہیں سکتا نا یہ آپ کی اطلاع دینی ہوتی ہے کہ میں آپ کے ساتھ ہوں تو آپ کو جواب دینے کے لیے مجھے یہ لفظ کہنا پڑتا ہے مٹی پاو کنٹینیوٹی اچھی ہے بات اچھی ہے لیکن دوست کو کہنا اچھا نہیں لگتا یار اب میں آپ کو نہیں کہہ سکتا سوری ٹھیک ہے نا میں یہ کہوں گا لیکن منہ نیچے کر کے مٹی پاؤ کچھ اور بولو نا یار کچھ اور نام چینج کرو سمپل سمپل آشیز پہ کہ وہ سراغ ہے وہ سراغ ہے جلال خانہ تیار شے وردہ بس مرگرو آتشی زون رولی نور خفوی دبل زاکر خان ویلکم جان ویلکم جان بھائی زاکر بھائی سلام علیکم اسلام علیکم جلال خان نن ڈیر بیزی وی خان بیزی وی نن ډیر مصروفه وي یار انن ډیر مصروفه و ما زخیمه پرې د راځه فلم لا مله په فلمونو مڅه وکړو مطلب هم فلم نه دی مطلب همدا دی چکر له راشه خدمت تي وکړو او که نه بیا به پسې چرته جینین ختی نو بیا به لانجی آو د دې غم نه دې بیا له شغله سولې جلال خانه جینه مین شوې بیا به هغه په کلی یو غوا شوټینګ له ځي ته واپس ځې بل ځای ته به ځې بل ځای ته به ځي او هغه به بیا وایي چې ما واده کړی خاوند مې په امریکا کې دی او جلال خان وای چې بس اوس دا نه منم جلال خان یې بیا د مرګ پورې نه پرېږدي په ژوند کې زیبا ګل غټه دوکه کړې ده نو ښه او که نه یاره زیبا ګل څه قصه وه لکه مړه یار غږ یې مه کوه خو بلاک کړی یم او اوس ارین یم چې څه چل وکړم
خا نتام ده سمندر نه اغاړه جنه سره ايش کولو مینا خو خطرناک شی دی دا خو پارځ کې کېدی شي آها دا خو پارځ کې کېدی شي جانگیر بھائی دا بس بیا دا مو ایش دکا لوی سمندر دا تماس کی پروت تے آو کنا بس تا ایش دا سمندر بے اڑی کیوٹ ویلکم بنانا جی تھینک یو شکریہ ینگ جی مننا ینگی مننا مننا تھینک یو دوستو سب دوستوں کو بہت بہت شکریہ دوستو ویلکم عالمگیر ذاکر خان ویلکم عالمگیر بھائی ذاکر بھائی سلام ہونا نثار ویلکم نثار بھائی آباد اسے نثار خٹک مننا جی شکریہ تھینک یو خٹک صاحب آباد اسے وارث ویلکم وارث بھائی سلام ہونا تھینک یو ثاقب ثاقب بھائی آباد اسے صاحب بس دا قسم نسیدی آرام نا وقت کی وقت تھینک یو اشمی تیرا شکریہ تھینک یو صوفیہ علی صوفیہ علی صوفیہ تھینک یو یار اگین ہاں پورا نا ایس ایس افریدی بوران وعلیکم السلام ایس ایس افریدی تھینک یو ویری مچ آباد اسی صاحب خالد خان وی جهانگیر لالا سلامونا واخلا در واخلا وعلیکم سلام وعلیکم سلام زمنگا سلام علم قبول کرو را ویلکم صدیق صدیق بھائی سلام تینکیو نوید نوید بھائی تینکیو خیر ویلکم بنانا جی خیر بھائی آباد اسے تیرا کھانا شور دے رہا بولے جلال خان شور نہ رہے اگر تیرا خواہ زانگی خا خا نور وایا جانگیر بھائی رو رہا بس شکر شکر جلال خان سے بس تاسو دوا گانی دی کچھ کلم دا برگرو پا مم مائی زور شی زمان دا مینوالو چی جلال خان بھائی رواخ لئی نو بیا پلیز لگ اویلی بلو سئی چی زر امرالو بلی از امون طول برگری ستاسو خواہش کئی ستاسو ارمان کئی تاسو لگب شا سائل سئی یا میسیج کوئی نو من با رازو انشاءاللہ انشاءاللہ انشاءاللہ